السلام علیکم دوستان و شب لایف سرگا پسر گرال دو جبه که مصبوری شروع کرده و نوی اغاز مصبور کرده انشاءالله و تعالی دم مصبور دیتی مجزده کرده و دونیر کلی کرده و اللہ دیا و قبولی منبوری کی جنجا بسم مرسات کرده و تاریخ 27 و چه 2001 که پر ریتم کلی گیا لکو سنگ دا شکا السلام علیکم بسر گر لایف वो कुया में सही दर करे का गलत था तो अगर शक्कर तक कराओगे तो उठ रहे नहीं शक्कर तक कुछ है का जफार तक कुछ है का जा हालात पटोल और आखा मुक्ति पटोल सफल मीनात के चलो ताला जब प्राण कटोते नहीं कर रहे थे ना سلامات ساتھی میرے جدید آگے غریبان عمومت تے کار غریب پر خپل آگا کی مینات کی او دغا آگا کرے تے مسن اور اوچ تے کڑی سے پر الحمدللہ اللہ دی مسافر نہ بدرنگی پروردگار دی مسافر کو شال آباد اسادی دغه جے مسن خبر کڑی او مسافر او کا ایک دم لتے کڑے دی یا اللہ دے رضوا دے پر یا اللہ دے ازرے دے پر نو بس پاگے من مور سکون الحمدللہ اللہ او باس تو او دے اگے دے رب العالمین سے داس خالق تھا ښه خلک ستا او پروردګار ورکړی دی او هغه دپاره کوي دپاره بندوبست چې کومې حاکېږي نو بس په دی کښې موږ اکثر کوشش دا کوو چې کوم مسافرو پیسه بیا صحیح ولګي و الله تعالی دې هغو ته دواړو جهانو کامیابي ورکړي چې څوک داسې د ښې ښېګړې کار کوي رب العالمین دې چېرته نه بدرنګوي او پروردګار دې ورته هغه دنیا هم ښه کړي چې کوم مور او پلار او پاسې وي الله دې هغه بخي چې کوم په دې دنیا دی الله دې هغو ته صحت کرنلا ورکړي زندګي دې ورکړي رب العالمین دے یار و غم نہ ساتھی رب العالمین دے یار و غم نہ ساتھی پروردگار دے عمر تے خوشی او خوشی ور کی ودے دا فرما لگا لا او دا پس گال کو لون دے سنے شگے تا کو دے جوڑے سنے شگے تا کو دے شوکا زما وانو شوکا جو تا ورے سے دے شوکا جو تا ورے سے دے ہاں بند رکھے نو بس بند رکھے جی یار وہ غم نہ ہو سوتا اللہ تعالیٰ مجھے یار پات نہ ہو سوتا بس وہ بس کیجیے بھائی مشکل ہوتا رہے تو آگے بھی کیجیے فرما بیا کې رشوه کسا ډېر کک راځه منظور کیمر رستہ غریبی دا نگه ده واج نه پوش ده کویا ده دل که شروع شو او بس می ساتم که تاسو په خوشحال آباد به او بس سلام ما بدرنګ او په دې ده نه دی جوړات ده کلم ما ټول ده خدا ته پښتون وي اله کو چو مو چه کنا چو در مونه و چو روجه مو کرا دا بس دا صحیح ده که دا سیز در تمیلوی جا سنه چه پنوره وي دا
دا شګه دا بګې دا کومه ته نه دا اوس دا چې موږ دا چې تاسو ته شو را دې چې دا سره دا دا اوس ما په دې نه دا وسلام لار بل پښتونو د پاره ودا سره کړی کبل سره سره ودا ستا نه مې نه شي دې کې وسلام پر ټول آباد اوس.